سلامونه په خیرونه ګډ مارنینګ سحر مو په خیر او ورځ مو نیکمرغه څنګه جناب تاسو ټپ ټاپ په مزه کې د په خیر پښتونخوا یو بل زبردست اپیزود سره کې خوندور اپیزود سره د وخت تاسو موږ ګوري نیغ پنیغه د هم پښتو ونه لیدونکو نن د ټیوزډے ورځ ده یعنی د نهه ورځ ده سه شنبه ورځ ده اور زدا درې ورډز یا درې نومونه ځکه اخلم ځکه ځینې خلک ورته نهه ورځ وایي ځینې چې دی نو هغوی ورته بیا د دوشنبې ورځ وایي سو منډے مته خلک وایي سوري ټیوزډے مته خلک وایي نو نن ورځ چې کومه ده په دې کې تاسو ته معلومه ده چې موږ د بېلابېل فیلډ نه خلک راولو ځکه چې سوای د انټرټینمنټ نه زموږ د پروګرام دا هم یو وجه ده چې یو دا هم برخه ده یو دا هم وجه ده چې موږ وایو چې موږ په دې پروګرام کې هر چاته پلیټفارم ورکړو چې هغه هر هنر لري یا هر ټالنټ لري او هغه د خپل پښتنه سیمه ریپرزینټ کوي هغې باید موږ راغواړو ښه لیدونکو د دې سره سره زه یم چې نن د هم نیټورک چې کوم دی یو سیلیبریشن روان دی ځکه چې پرون موږ کله د ویکینډ نه پس راغلو نو زموږ آفس کې هر ځای کې چې دی سیلیبریشن دی ځکه چې د هم ټي وي 18مه انیورسري ده یعنی 18 کاله هغې ډېر کامیابۍ سره پوره کړه 18 کاله مخکې چې کوم چینل شروع شوی هغه اوس پوره یو نیټورک دی او دوی دغه چینل چې دي یا خاص کر هم ټي وي خبره چې موږ کوو نو دوی خپلو لیدونکو ته وخت په وخت باندې ډېر ښایسته انټرټینمنټ ورکړی دی د انټرټینمنټ سره سره د دوی ډرامې اکثره که تاسو وګورئ په هغې کې ډېر زبردست میسج وي د دې ډرامې که هغه تاسو وګورئ کلچرل باندې بیس لکه څنګه چې موږ که د سیند کلچر دی که د پنجاب دی که د پښتونخوا دی لکه موږ سنگ مرمر او سنگ ما چې کوم دی هغه نه شو هیرولی داسې اډاري او داسې نور کوم پروجیکټ چې هغې کړي دي واقعي چې هغه وي اپنے مثال آپ ہیں نو موږ د هم پښتو ون چې کوم پوره ټیم دی هغه سلطانه پات او د هغې پوره ټیم ته چې دی مبارکي وایي په دې کامیابۍ سره 18 کاله پوره کولو دپاره او هیله دا ده چې دوی د کامیابۍ لور ته دغه سفر روان وي او دغسې نه صرف هم ټي وي بلکې د هم نیټورک چې څومره چینل دي هغه که د کوکینګ چینل کوکینګ دی هم مساله دی که هغه نیوز دی هم نیوز دی که هغې سره هم ستارې دی نو دغه ټول چینلو کامیابي غواړي نه افکورس دا خبره زما د دې سره ایکسپیرینس چې کوم دی هغه د ډېرو کلونو نه دی د خاص کر د هم سره ځکه چې هم باندې زما ډېر ښایسته پروجیکټس تاسو کتلي دي چې په هغې کې سنگ مرمر سنگ ما میری شهزادی اینڈ آف کورس پرون چې موږ نه کوم پروجیکټ چې دی هغه لانچ شروع شو په هم باندې هغه د میسني چې تاسو به هر ورځ ګورئ ماښام 9 بجې د هم ټي وي نه اور یو ځلې بیا زما د پوره ټیم نه هم ټي وي 18مه کلیزه ډېره ډېره مبارک او ډېرې نیکي هیلې لیدونکو همدې سره چې دی زه مزه اوس د کوکینګ طرف ته اور ګورو چې نن زموږ چې کوم شاف ته چې هغه د شمه پخلي کوم کچن کې د هغه شمه کوکینګ آیل کې نن موږ تاسو دپاره څه جوړوي خو تاسو یو ځلې بیا یادونه وکړم چې د دې سیګمنټ دپاره موږ سره مرسته کړې ده شمه بناسپتي اینډ کوکینګ آیل جوړولو والا السلام علیکم شازیه وعلیکم السلام څنګه یې تاسو پرون کافی بهتر یم نن بهتر یې نن چهره هم خو دی آواز هم بهتر دی کافی ښه نن به موږ جوړو تڑکے والے وریجی او مکس دالونه دا دالونه چې دي دا حلیم په شان دی موږ جوړو سمپل نه جوړو ټیک دی ښه موږ ته د دې دپاره پکار دی مخکې 750 ګرام مکس دالونه دې کې مسور ماش او مونګي دال دي هغه په برابر مطلب یو پاو درې واړه دالونه دي دې کې او نیم کیلو موږ ته د وریجي دا هم سیلا دي چې سیلا پښتانه خوښوي ځکه زه سیلا پخوم هغه نه بس موږ ته پکار دی یو نه 2 ټي سپون مالګه دا مکس مساله دی چې حلیم کې اچو دا به موږ د دال کې اچو یو نه یو ټي سپون یا 1.5 ټي سپون هغه تاسو باندې دی چې تاسو ډېر زیات مرچکې خوښئ نو 1.5 ټي سپون واچوئ چې تاسو کم مرچکې خورئ نو 1 ټي سپون واچوئ یو چټکی هلدی 1/2 ټي سپون سور مرچکې یو ټي سپون چکن پاؤډر لږ شانته زیره یو ټي سپون د اوچه دنیا ده او دینه بیل مونږ پکار دی سلور نه 15 چې دی د شین مرچکې او اوږه مونږ ته لس نه 8 دانې پکار دي چې هغه به مونږ تړکې دپاره استعمالو او مونږ ته پکار دی یو نه 1.5 کپ شمه کوکینګ آیل
زه هر پروګرام کې تاسو ته ویم چې شمع کوکینګ آیل استعمال وا د دې وجه دا دی چې د کې داسې شیزونه دي چې تاسو اډو کې او تاسو سترګې لپاره ډېر ښه دي او اډو کې سترګې تاسو باډي کې ډېر ضروری شیزونه دي. ښه اوس به تاسو ته د دې ترکیب به وښیم. د کې پیاز او ټماټر تاسو اډو نه اچي یو خدا د نن سبا ګرانی ډېر زیات دی نو اسیم پیاز او ټماټر لږ سکپ کوه نو دا حلیم په شان ته جوړي. ښه موږ د دالو نه اوبو سره او د ټول مسالو سره با تقریبا 4 نه 15 کپ اوبو او هاف کپ شمع کوکینګ آیل او د ټول مسالې به مونږ د کې اچو دیگچی کې او دا به مونږ پرېږدو 40 نو 45 منټس پورې. هغه به چې پخه شي نو بیا هغه باندې مونږ به د دې لہسن زیره او شین مرچ کې تړکا به لګو او چې زمونږ تړکې والا وریجې دي د دې ترکیب دا دی چې تاسو اوږه زیره مخکې به شمع کوکینګ آیل کې به فرائی کې هغه کې 1 ټی سپون مالګه به اچي هاف ټی سپون چکن پاؤډر به اچي او 2 شین مرچ کې به ورکوټ پیسونو کې به اچي هغه به فرائی کې بیا به هغه کې 4 کپ اوبه به اچي هغه چې اوشل بیا هغه کې د وریجې به اچو او د 10 نه 15 منټ باندې د وریجې زموږ تیار بشي. بیا پاس نه د دې باندې دھنیا او چې پودینه دی هغه ګارنشینګ دپاره واچوي یو خوشبو هم راځي او لږ ښایسته هم لګي هغه دپاره. صحیح ده. هغه به دا ډش تیار زما ډش تیار دی. صحیح ده. لیدونکو اوس پروګرام کې ورکوټ شانډي بریک الو بریک نه واپس راستانه کیږو په خیر پښتون. جی لیدونکو ویلکم بیک ټو په خیر پښتونخوا یو ځل بیا ستړي مشي په خیر پښتونخوا ته. لیدونکو موږ همیشه دا خبره کوو او داسې ده هم چې پخوا به ټلویزیون ته به خلکو انتظار کوو چې په ټلویزیون باندې چې دی نو 2 بجې به دا پروګرام راځي او هغې ته به چې دی نو هغې انتظار کولو. خو اوس چونکې ډیجیټل دور داسې په مخ کتلی دی که هغه موږ بیا دا چې کوم پینډیمک و کووډ د وجې نه چې د ډېرو خلکو آنلاین کارونه شروع کړو د هغې سره سره د کاروبار سره سره انټرټینمنټ هر یو څه موږ داسې وایو چې دا یو ډیجیټل دور ته موږ داخل شوي دا وخت. نو اوس چې ما سره کوم میلمه دی هغې هم د دې سره تعلق دی د هغې تجربه د هغې سره به خبرې کوو. موږ سره ناست جي زبیر خان ستړي مشي. جی شکریہ مهرباني. ښه زبیر خان تاسو لږ زموږ لیدونکو ته خپله ځان انټروډیوس کړئ. جی نجیبه فیض زما نوم دی محمد زبیر خان او زه بیسیکلی تحصیل بحرین ډسټرکټ سوات سره تعلق لرم. تحصیل بحرین کې وړوکی شانتې کلی دی مانکیال بیسک تعلق زما د هغه ځای سره دی اور زه ایز ا ټاپ ریټډ پلس فریلانسر یم افر.com باندې یو ډیجیټل مارکیټر یم ګوګل سرټیفاید ډیجیټل مارکیټر او دې نه علاوه په سوات کې زما یو اداره ده دانلسټ په نوم باندې چې هلته هلکان او جینکې د هغه ځای لوکل کوم سټوډنټس دي هغوی هغه ځای ډیجیټل ټریننګز دې نه علاوه فریلانسنګ او نور کوم سافت اسکل دي دا زده کوي زموږ سره. صحیح ده. دا راته چې تاسو په خپله دا سفر څو کاله مخکې شروع کوو څنګه؟ جی نجیبه زما دا سفر چې کوم دی دا فریلانسنګ سفر دی د 2015-16 کې سټارټ شو. اوکې. لیکن زموږ کوم اکیډمیک سچویشن ته راشي اکیډمیک کوالیفیکیشن دی نو ما 2002 کې کله اول کې چې کمپیوټر آی ټي یو نوم راغی هغه وخت کې ډي آی ټي مې وکړو بیا هغې نه بعد چې ما میټرک نه بعد انټر مې وکړو هغه هم کمپلیټ کړو بیا ګریجویشن دې نه بعد بیا مختلف کورسز کمپیوټر وکړو لیکن دا 2015 نه بعد دا یو ټرند راغلی چې آنلاین کار کېږي نو ما هم بیا دې کې ریسرچ وکړو هغې نه بعد زه په افر.com باندې ما سټارټ واغست او فرست کې زه ټاپ ریټډ وم او اوس یو ایس یو کمپنی ده ای کامرس نو هغو سره زه د پوره ورلډ کم ډیجیټل مارکیټنګ دی هغه زه پوره دې ځای نه کوم. صحیح ده. اوس خو سیزونه چې د ډیجیټل طور طرف ته روان دي ما وایي چې پینډیمک کې زیات خلک بلکې نړۍ کې ټول خلک چې کوم دی د ډېره پته لګي چې ډېر کاروبار یا ډېر کارونه چې کوم دی هغه آنلاین هم کېدلی شي یا ډیجیټل طور ته که موږ د خپل فیلډ نه د میډیا هغې سره هم ګورو هغې هم ډېر زیات پرمختګ کړی دی. دا راته وایي چې اوس هم پاکستان کې یو پرابلم چې دی هغه دا دی چې کله ټیکنالوجي راشي که نه نو یا که لیټ راځي یا وختي راشي
خو خلک هغې سره دومره فیملر نه هغې ته دومره اویرنس نه هغې د هغې په استعمال زیات نه پوهېږي صحیح ده دې باره کې تاسو څه وایئ جی نجیبه ټول لکه څنګه چې موږ د ډیجیټل خبره کوو که نه د آنلاین نو هغې کې اوس داسې راځي چې اکثره خلک چې کوم دي لکه اوس د خپل فیلډ خبرو کوم ډېر خلک وایي چې تاسو یوټیوب نه پیسې ګټلی شئ تاسو فیسبوک نه پیسې ګټلی شئ داسې نور پلیټفارم دی هغې نه تاسو پیسې ګټلی شئ خو هغه به یوز کې څنګه د هغې طریقې کار د هغې چار چوکاټ چې کوم دی د هغې لیمیټ څه دي د هغې طریقې په هغې باندې نه دي پوهېږي زیاتره خلک په هغې باندې نه دي پوهېږي نه او داسې هم یو خبر ده کله که ټلویزیون چې په نور کورونو کله به چې کورونو کې ټلویزیون نو هغه به ظاهره خبر د پیم را دې طرف نه کتل کېده چې داسې خبره لاړه نه شي داسې څه خو ډیجیټل پلیټفارمز چې دي نو هغه بس همداسې اوپن دي نو دغسې د کاروبار حوالې سره هم د مارکیټینګ حوالې سره هم تاسو څه ښکاري زموږ خلک دې باره کې څومره اویر دي او خاص کر که موږ د کیپي خبره وکړو زمونږ کې اویرنس خو نو ډاوټ ډېر کم دی زه مختلف یونیورسټیز ته ځم NIC سنټر ته ځم نیشنل انکوبیشن سنټر هلته مونږ ټریننګ ورکوو یا مختلف یونیورسټي کې سیشن کوو او خاص طور پر کمپیوټر سائنس اور سافټویر ډپارټمنټ کې ایون زمونږ کوم ټیچر دی هغه هم دې نه اویر نه دي چې دا آنلاین ارننګ کېږي یا نه کېږي او موسټلی کسان نه وایي چې آنلاین ټوټل فراډ دی لیکن جی نو پاکستان کې اگر لاسٹ فائنینشیل ایئر ګورو نو زموږ $3.5 بلین کم دی نو هغه زمونږ کم سافټویر ایکسپورټ یا زمونږ آنلاین کم سیل شوی دی هغې نه راغلی دا اوس یو حقیقت جوړ شوی دی او لیکن دې فیلډ کې اوس ماشاءالله ډېر کار کېږي او دین به دین زمونږ KP سایډ ته هم دین به دین په دې کې اویرنس کې اضافه راځي او انډیویژول کم کسان دي هغو خپل سطح باندې ډېر کوشش شروع کړی دی او ګورنمنټ هم خپل سطح باندې ډېر کوشش روان دی سو مے بی نیکسٹ فیو ایئر کې چې کم دی نو انشاءالله سچویشن زما په خیال سره به بدلیږي به صحیح ده دا راته وایي چې څنګه تاسو مطلب اراؤنډ 100 کمپنیز چې دی ایز ا فریلانسر تاسو کار کړی که دا راته وایي چې زیاتره کمپنیانې څه باره کې وو آیا دا ټولې کمپنیانې پاکستان نه وي که نه که پاکستان نه بهر نه ما نجیمه ما اراؤنډ 120 پلس کمپنیز سره کار کړی دی انټرنیشنلی نو دا موسټلی کمپنیز چې کوم دی نو هغه USA نه دې نه علاوه UK شو اسټریلیا کینیډا سو زیاتر کمپنیانې د هغه ملکونو اور موسټلی کمپنیانې چې کوم دی هغه ای کامرس یا ساس کم پروډکټ دی هغو باندې کار کوي لکه مختلف کمپنیز خپل پروډکټ راوړي هغه بیا آنلاین لانچ کړي بیا هغه یو ټریک ته کړي هغې نه بیا سیل والي نو موږ دقسې کمپنیانې آنلاین کوو بیا هغه یو ټریک ته مونږ راولو سکسسفل کو هغې نه بعد چې کم دی نو هینډ اوور کو هغه کم آنر دی هغې ته دا راته وایي چې څنګه تاسو ویلي چې ډېر خلک دا وایي چې آنلاین چې دی صرف فراډ دی دې کې رښتیا څه نشته دی نو آیا داسې څه حده پورې به دا خبره وي ځکه به خلک دا خبره کوي څه تجربه به داسې شوي او که په پاکستان کې لکه څنګه چې موږ د امیزون یا د علي بابا یا داسې خبره کوو نو پاکستان کې داسې ټرسټ وردي کم سایټ چې لکه هغلته کې خلک خپلې کمپنیانې چې کوم دي هغه رجسټر کولی شي هغلته کاروبار کولی شي چې پاکستان خبرو کوم نو پاکستانی خو دې ځای نه امیزون باندې هم کار کولی شي اگر که ته لوکل کې وګورې نو زموږ سره دراز یو ډېر غټ پلیټفارم دی او دراز هم د امیزون دی جی بالکل دراز کې هم تا خپل ای کامرس سټور دراز کې هم اوپن کولی شي ایون تا خپل کم لوکل ای کامرس دی لکه خپل ویب سایټ ته کریټ کړي خپل سټور جوړ کړي هغې پروموشن وکړي هغې ته لوکل ای کامرس وایي نو ته لوکل ای کامرس هم کولی شي دې نه علاوه فریلانسنګ ډېر شی پلیټفارم دی لکه upwork.com شو fiverr.com شو freelancer.com شو guru.com شو دا ایون 50 نه ابا پلیټفارم دی نو دی باندې هم دې سره هم تاسو کار کولی شئ لیکن موسټلی خیال دا دی چې دا سټیل یو فراډ دی لیکن زموږ څومره ایکسپیرینس شوی دی یا پاکستانی دا خیال ولې دی داسې ولې دا ایکچوال کې زموږ سره هغه اویرنس نشته او دا پکار دی چې موږ د خپل دا خیال بدلو ولې اوس کوم ډیجیټل اکانومي موږ په دې یو خو زیاتره یو څیز داسې هم ما سره سوزلی شوي چې موږ آنلاین یو جوړه راغوښتې ده یا یو څیز راغوښتی یو ډیکوریشن پیس دی تصویر کې یو شان دی چې هغه بل شان دی یو بل خبره ده چې تاسو همیشه دپاره یو آنلاین پلیټفارم نه څه شی تاسو بای کوئ نو فرست تھنګ تاسو لاړ شئ ګوګل کې په هغه پلیټفارم نوم ولیکئ هغې سره ریویو چیک کوئ چې آیا د دې پلیټفارم ریویو ښه دي که نه دي د پچله کم کسټمر هغه ورسره ایکسپیرینس ښه وه که نه وه
نو ایټ لیست لږ شانتي ریسرچ خو پکار دی چې هغه داسې ده که نه چې اوس کوم ریویو دی نو کیدای شي هغې خپل 11-15 کسانو ته چې تاسو ریویو ورکړئ ناٹ اټ آل دا داسې هر ځای کې نشي کېدی که نه پاسبل نه دی چې هر ځای کې خپل طرف نه کړي نو دا خو یو غټ پلیټ فارم دی سپوز که دراز دی هغو سره خو هزارو کسټمرز دي نو هزارو ریویوز یا سیکړو ریویوز خو هغه فیک نشي راوړستی یا دراز یو داسې ټرسټډ پلیټ فارم دی چې هغې کې چې کوم دی نو ته فیک ریویوز څوک نشي ورکوي نو داسې جینین تاسو وګورئ په خپل لږ شانتي ریسرچ پکار دی چې آیا دا پلیټ فارم چې کوم دی د دې کوم پچھلا کسټمر هغه ایکسپیرینس ورته ښه یا نه ښه کوم خلک آنلاین ظاهر خبر د بزنس کوي د هغې مارکیټینګ والا کار هم ستاسو دی نو زیاتره کوم پلیټ فارم باندې تاسو هغې بیا پروموټ کوئ هغې لپاره مارکیټینګ کوئ زه خو چې چا سره د ډیجیټل مارکیټینګ سکلز وي سپوز که ډیجیټل مارکیټینګ یو ډېر ویسټ فیلډ دی صحیح ده ډیجیټل مارکیټینګ کې ایس ای او دی سرچ انجن اپټیمایزیشن چې ته ګوګل باندې یو ویب سایټ دی یو پروډکټ دی یو کیورډ دی هغه ته په ګوګل باندې رینک کې دا هم یو ډیجیټل مارکیټینګ یو پارټ دی دې نه علاوه ډیجیټل مارکیټینګ کې چې کوم دی کنټینټ کریشن دی کنټینټ رائټینګ دی ایمیل مارکیټینګ پکې دی د کې سوشل میډیا مارکیټینګ دی نو اگر که تاسو چا سره دا سکلز وي او نو هغه خاص طور پر کوم فریلانسنګ پلیټ فارم دی چاہے هغه upwork.com شو fiverr.com شو دین علاوه freelancer.com شو نو هغه پلیټ فارم ته لاړ شي هلته خپل پروفایل کریټ کی بیا چې کوم دی آن د بیسس اف دیٹ پروفایل چې کوم دی ته مخکې خپل سروسز سیل کولی شي دا راته وایي چې څنګه چې مونږ ورکو په فیسبوک باندې یا یوټیوب باندې ورکوټي کلیپس چې پروموشن دپاره دا سیزونه کېدلی آیا دا ټول هم هلته یوز کېږي جی جی بالکل یوز کېږي فیسبوک کې یو ډېر غټ آډینس دی ایون بیلین په تعداد کې فیسبوک یوزر دی نو فیسبوک ډېر یو غټ پلیټ فارم دی داسې انسټاګرام شو دین علاوه یوټیوب شو ورسره اوس یوټیوب شارټس هم راوستي دي نو دا هم پروموشن لپاره مختلف کمپنیانې دې باندې کار کوي نن سبا ټیک ټاک راغلی پاکستان کې ډېر شی ټیک ټاک باندې هم ټرافیک ډېر زیات دی نو پکار دا دی چې هغه ټیک ټاکر او خپل ټیک ټاک خو آل اوور د ورلد چې کوم دی ټول نه زیات ډاون مخه 2021 جی بالکل دا فیسبوک ایون فیسبوک سره په کمپټیشن کې روان دی بلکې ما خیال چې ټیک ټاک ته په کتو باندې چې کوم دی نو شارټ ویډیو دغه راویستلې یوټیوب او فیسبوک او کې ریل راغل انسټاګرام کې کنه ټیک ټاک ته په کتو نه ما خیال چې 2021 کې د ټول نه زیات 2020 کې د ټول نه زیات ډاونلوډ کېدو والا اپ چې کوم ټیک ټاک په ټول نړۍ کې ښه دا راته وایي چې ډیجیټل مارکیټینګ یا ډیجیټل کې کار کول یا بزنس کول پاکستان کې کوم وګورو په هر صوبه کې چې کوم د خلکو سره سناسه هنر سره سپیشلیټي چې کوم دا هغه ضرور شته لکه سواد کې چې موږ وګورو د سواد ډېرې میوې دي صحیح ده لکه اوس دا چې ما کوم شاله چورې دا هم د سواد دی سلامپور او سلامپور که نه نو دا که نه لکه داسې سونه چې کوم دي دا به زه داسې وایم چې دا په نړۍ کې نور ځینو کې داسې په دې کوالټي کې نه میلاویږي دا پیژنګلو ده نو آیا تاسو سره چې کوم چونکې تاسو پخپله د سواد سره تعلق لرئ نو دا راته چې آیا دغه زمونږ دغه هنر چې دی یا زمونږ دغه ټالنټ چې کوم دی دغه بزنس د لارې یا د آنلاین د یا که تاسو امیزون وایئ یا دراز وایئ دراز خیر پاکستان کې د امیزون نو آیا دا بهر خلک لیږي په دې باندې کار کېږي لګیا دی زموږ سواد کې ډېر شی سټارټ اپ دي تھینکس ټو NIC نیشنل انکوبیشن سنټر او درشل هم په سواد کې دي نو هغه ډېر شی سټارټ اپ په دې باندې کار کوي او خاص طور پر زمونږ کم هینډي کرافټ دی یا زمونږ کم کلچرل کم فیشن چیزونه دي نو هغوی باندې ډېر کار شروع دی او دا لوکل ای کامرس کې هم په دې باندې ډېر کار شروع دی لوکل ای کامرس ودن پاکستان او انټرنیشنلی ای بے کې هم خلک سیل کوي ایون امیزون باندې هم سیل کوي خبرې ته چې څنګه وکړو لکه یو خدای کنه چې غټ کاروباري کنه یو زمونږ دغه خلک چې کم دي دا څنګه کولی شو ځکه چې پاکستان کې د پینډیمک د وجې نه ټوله دنیا بیا په پاکستان کې سیاسي بحران دی سیکیورټي پرابلمز دي خلک اکنامیکلی ډېر زیات ویک شول ډېر زیات ډاون شول او خبره دا چې زمونږ خلک محنتي هم دي او ټالنټ هم لري به دې څنګه کار کوون پکار دي څه باید په دې باندې وشي په دې خبرې کوم یو کالر دی چې موږ سره سوات نه هلو السلام علیکم
وعلیکم السلام جی ستړي مشي څنګه تاسو خیر خیر دی چې تاسو جی دا تاسو په جند چې څوک دي I think عزیز باچا عزیز باچا جی سبب ویل غواړئ جی تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو ډیجیټل دنیا چې کوم څه کوي thank you عزیز بھائی تھینک یو جی ډیره زیاته مننه ښه هلو اوکې ما خیال دی اوکې جی لیدونکو یو ورکول شانې بریک کړو واپس رستانه کیږي جی ویلکم بیک ټو پخیر پښتونخوا لیدونکو یو ځل بیا ستړي مشي پخیر پښتونخوا ته لیدونکو اوس ما سره یو بل میلمه ناست دی جناب هغې چې کوم دی د جرنلیزم د رسنیو مطالعه لکه فلحال هغې سټوډنټ دی خو ظاهره خبره ده هغې یو ډاکومنټري چې کومه ده هغې څه وتی چې اووم پوزیشن اخیستی دی دا ډاکومنټري څه باره کې ده دا شارټ فلم ورته موږ ویلی شو چې دا شارټ فلم د څه باره کې دی دې کې څه د دې حوالې سره موږ خبرې کوو جناب محمد ادم خان ستړي مشئ څنګه تاسو ښه صحت ښه دی اوکې محمد ادم خان اف کورس زه ځکه پیژنم چې دوی والي صاحب سره زموږ کولیګ پاتې شوي دي ډېرې ډرامې هغې ډایرکټ کړي دي ډېر پروګرامز چې کوم دي هغې دا وخت چې کوم دی خیبر ټي وي کې دي هغه وخت کې موږ کولیګز هم وو ان ادم هم اف کورس هغه وخت کې وړوکی و او اوس چې کوم دی ناظرون دی خو دا وایم چې هغه خپل والد صاحب ته په کتو باندې دې فیلډ ته راغلی دی که څنګه او جی بالکل I admire my father او آئی ته مې کتلی آئی زما انسپریشن دی آئی پرنګ جوړېدل غواړم صحیح ظاهر خبر تاسو والد صاحب دی اور زموږ کولیګ پاتې شوی دی انیف بلوچ صاحب ډېر محنتي انسان دی ډېر زیات هغه محنت کوي اور زموږ ډېر زیات یو د ډېر لوینګ او کیرینګ او ډېر ریسپیکټیبل پروډیوسرز نه چې کوم دی هغې زما ډېر پروګرامز هغې سره کړي دي او د هغې چې کله هغې هلته کې ایز ا پروډیوسر پروجیکټس کول نو آیا تاسو هم ورسره کله کله به راتلی افس ته ځکه چې ما ته دمې چې ما ډېر موده مخکې تاسو کتلي ما ته نه دي یاد بټ افکورس تاسو به راغلي خپل والد صاحب سره نو هغې هم د کار په دوران کې کتلي دي بالکل ما کتلی دي کله هغې ډایرکشن کوي کله خپل لایټینګ خپله سموي جی بالکل داسې ده جی بالکل هم داسې ده ښه اوس دا راته وایي چې ستاسو راتګ او ستاسو دا مقام یا چې کوم دی ایوارډ ګټل چې کوم دی دا ډېره لویه خبره ده صحیح ده نو دا دې نه وي چې زه خو لا سټوډنټ یم ما ته لا ټایم شته دی څنګه دې فیلډ ته راغلم او چې بیا راغلی ماشاءالله دا زموږ ټولو دپاره ډېره د خوشحالي او د ویاړ خبره ده چې تاسو دا مقام نو لږ راته د دې باره کې د آیډیا څنګه راغله ابو درته ووایي خپله یې دا اویل که څنګه دا جی نیشنل امیچور شارټ فلم فیسټیول و دا ISPR ډسټریبیوټ کوي دا پروجیکټ د منسټري اف انفارمیشن اینڈ براډکاسټینګ دی او زموږ یونیورسټۍ کې دا راغلی وه او ټول سټوډنټانو ټیچرانو به وایي چې آدم یو آر ا ټیلنټډ ګای ان اس سو ما بیا وکړه نو ټیلنټډ ګای خو به داسې نه وي تا خو هغې نه مخکې څه نه څه اټمپټس کړي ما یونیورسټۍ کې پروګرامونه کړي دي او جی اوس راتلونکي خپل د چانسلر عبید الرحمان صاحب زه به یونیورسټۍ کې انټرویو کوم خپل یو فیسبوک پیج دپاره د یونیورسټۍ نو دا ټول سیټ اپس روان دي یونیورسټۍ کې زموږ ډېره ښه یونیورسټۍ ده هغې کې پوره میډیا ډپارټمنټ لکه داسې سټوډیو دی زموږ هلته مونږ زده کوو هغه کې مونږ ته پریکټیکلي کار ښودلی کېږي او دا راغلی وه چې دې ځله تیم و اوشن ټو ماونټینز ډسټریبیوټډ بای ISPR او لینک کولو ټوریزم سره نو ما په خبر کې دا ټول ریچ کلچر چې دی که نه دا مې ټوریزم سره لینک کړو او ماشاءالله ما 7 پوزیشن واغستو آل پاکستان 4000 اپلیکیشنز وو 1200 فلمونه وو نو هغې کې ټاپ 30 نامینیټ شول بیا ګرینډ فیناله کې ټاپ 15 کې زه رالم اسکالرشپ مې وګټله اوس روان یو ګولډ کوسټ آسټرالیا ته نیویارک فلم اکیډمي آسټرالیا ماشاءالله اوکې نو دا راته وایي چې ستاسو د دې شارټ فلم ډیوریشن څومره دی او په دې کې که موږ ته لږ ووایي چې د شارټ فلم یو خو ډیوریشن بل لري چې دا د دې سټوري تاسو څنګه راوځئ کړی څنګه چې یو کس یې ګوري که نه او بل لري چې آیا دا سب ټایټل سره دی او جی سب ټایټل سره دی وائس اوور اردو کې دی ویری فرسٹ ٹائم برانڈ لیول پشتو سنگر بختیار خټک جی د اردو وائس اوور کړی دی ډېر ښه ماشاءالله جی
او دا شروع کیږي د پیښور نه د باب خیبر نه اوکې چې شپږم لوی او زوړ ښار دی د پاکستان پیښور وید پښتون میجارټي ورسره بیا دا اینشنٹ هرارکیز راځي گور خټري هلته یو ځای دی میډل پېښور کې اندرونی شهر کې اندرونی شهر کې بالکل نو هغه کلچر هغه هسټریز هغه درانی ایرا مغل ایرا بیگم جهان آرا جی او سکھ ایرا ابو طبیله ذکر هم پکې راغلی هغې به ظلمونه کوله پانسیګانې خلکو له ورکولې نو هغه ټول ما پروډکټیو خلکو ته وښیل ویژوالز که نه اوکې نو فیکچوال ډاکومنټري فلم خو نه وه خو پروډکټیو وه خو داسې مونږ ویلی شو چې ټوټل پېښور کې وه کې پی کې وه که نه پېښور نه بهر پېښور ښار کې پېښور ښار کې کینټ پکې نو راغلی باقي ډرون مې چلولی و ټول شارټس مې اغوستي دي پېښور او ډېر ښه او ډیوریشن یې څومره دی ډیوریشن یې 10 منټ 28 سیکنډز ډېر ښه اوس کله چې یو فلم جوړیږي یا کله یو ډاکومنټري جوړیږي داسې پروډکشن تاسو ته په خپله دې څیزونو سره ډېر زیات بلد یې نو د سکرپټ یو کس لیکي بیا د هغې کې ډي او پي یو بل کس وي بیا د هغې ایډیټر یو بل کس وي نو پوره یو ټیم وي که نه دا نو دا راته وایي چې تا سره د څومره کسانو ټیم جی بس زه به لږ غوندې خپل تعریف کوم اپنے منہ میاں میٹھو والا کار به کوم او خپل د یو رور بی مرګري دی زما نومان دا یې به زه شکریا ادا کوم هغې ډېر سپورټ کړی یم باقي خپل کشران دي هغې دغه کویلو کې ګلیسرین اچولې دا لوګي جوړول پیرافینو ګلیسرین اچوم دغه ټیکنیکلیټیز دي باقي آی واز دی ون سکرپټ هم ما لیکلی دی ریسرچ هم ما کړی دی ایډیټنګ هم ما کړی دی ډایرکشن هم ما کړی دی او کیمرا چلولو کې سینماټوګرافي کې د نومان دی نن سبا غاني مانی جوړوي ډېر ښه کیمرامین دی د بیسټ گیمبل اپریټر ان پېښور دی هغې را سره هیلپ نومي خو نه دی چې ورته نومي یس زما چې کوم یوټیوب والا پروګرام هغه راغلی و یس ټایني نومي انستا باندې دی هغې ما سره ډېره مرسته کړې وه ماشاءالله ډېر تیز هلک دی ډېر تیز هلک دی ډېر بیسټ دی بیسټ اف بیسټ دی پکې او دغه دی 4 شپې مونږ خوب نه و کړی 5م ورځ باندې مونږ جګړه وکړه ولې او جی مونږ جګړه وکړه چې غلطي ستا ده غلطي زما ده زه اوده شوي نه یو پکې ما زما غلطي ده چې نه یو اوده شوي سکرپټنګ ما وکړو اوس ایډیټنګ به مخکې زه کوم ارینجمنټ ما وکړو شارټ ډیویژننګ ما وکړو لوکیشنز ما پیدا کړې هغه د هندوز مشر هلته ګورکنان مندر دی د هغې پرمیشن یې ما راواغستې ډایرکټر آرکیولوجي نه پرمیشن یې ما راواغستې ته خو خالي دغه کې وایي نه دې نه بغیر کېږي نه کار واقعي دې نه بغیر کار کېږي نه سینماټوګرافي نه بغیر کار کېږي نه ویژوالز خولو نه بغیر کار کېږي نه زما خو آیډیا وه زما سوچ و چې یار لکه داسې دی وشي خو هغې کې هغه زما لکه د سر سوچ غوندې شاټونه بیا نومان اغوستې دي صحیح ډېره زیاته خبر ده ښه واپس راځم زبیر خان ستاسو طرف ته دا راته وایي چې مخکې تلم د بریک نه مخکې د کال نه مخکې بلکې ما تاسو نه تپوس وکړو چې زموږ خلکو سره ډېر زیات هنر دی اکنامیکلی ډېر زیات ضرورت هم دی هغې ته دا وخت چې کم دی نو په خپل کورونو کې ناست چې کوم دي کومې زنانه هم دي او داسې ډېر سړي هم دي لکه موږ که د اسلامپور خبره کوو نو صرف ښځې خو نه چې به شال جوړي زره خبرې کې به ډېر زیات سړي هم وي داسې زموږ میوې چې کومې دي تازه میوې هم دي او ډرای فروټ هم زموږ داسې ډېر داسې څیزونه دي چې هغې بزنس کېدلی شي نو د هغې دپاره موږ ته وایي چې داسې سو کانفرنسز تاسو کوئ د اویرنس دپاره د خلکو د خبرولو دپاره چې خلک کار وکړي او ځکه چې بېروزګاري تاسو ته معلومه ده چې ډېره زیاته ده که نه نو دې باره کې راته وایي جی ایکچوئل کې خو زموږ کم کورونو کې کم ټیلنټ دی دې دپاره اوسه پورې زموږ سره څه پلیټفارم نه دی چې موږ هغې په تھرو دا پروموټ کړو یا مخکې دنیا ته وښایو یا سیل وکړو خپل څه ذاتي پلیټفارم زموږ سره اوسه پورې نشته اوس ای بې دی چې ای بې ته هلته رسول یا سیل کول یا پیمنټ کلیکشن کول دا هر چا دپاره پاسبل نه دی ښه جي نو بیسیکلی خو زموږ کم ګورنمنټ دی یا کم خلک چې د فیلډ کې الریډي انوالو دي هغو ته پکار دی چې یو داسې پلیټفارم ورته پرووایډ کړي چې هغه پلیټفارم په تھرو چې کوم دی نو مادي د هغو سکل چې کوم دی امپروف شي او هغه انلاین چې کوم دی نو هغه خپل کور نه ناسته باندې سیلینګ کولی شي ښه لیکن زه به مزید دا ډیټیل لاړ شم دې کې درشل ډېر کار سټارټ کړی دی اوس بیا ان آی سی هم کار کوي او دې نه علاوه زموږ خپل یو پلان دی چې افټر اپریل چې کوم دی نو موږ یو ډیجیټل پاکستان کانفرنس په سوات کې وکړو
دا ټوټل خلک چې کوم دی د پاکستان کم انفلوئنسر دي د ډیجیټل فیلډ هغه هلته راشي، نور مزید خلک چې کوم دی نو هلته اویرنس یو قسمه پیلاو شي. څومره چې زیات په دې کې فنکشن وشي نو آهسته آهسته دا به انشاءالله انکریز کېږي. فیمیل څنګه راولو؟ ځکه چې زموږ او ستاسو ځینې روایات دي، ځینې مسلې دي، زموږ خویندې د کورونو بار نشي راوتلی او څه خبره به دا وي چې هغوی ته په کور باندې دننه چې کوم داسې کار روزګار برابر شي. جی بالکل دا فریلانسنګ یا کوم ډیجیټل سکل شو نو دا خو فیمیل لپاره ډیر زیات په دې دور کې بالکل پکار دی لکه، لیکن زمونږ ټولو نه غټه بیا هغه مسله ده چې زمونږ سره داسې پلیټ فارم نشته چې هلته فیمیل چې کوم زده کړه وکړي. جی زده کړي نو داسې پلیټ فارم موږ سره هر ځای کې اویلیبل نشته، هر ډسټرکټ کې خو ستاسو انسټیټیوټ کوم شته دی؟ او سپوز که زمونږ انسټیټیوټ دی هغه رحیم آباد سوات کې دی نو هلته زمونږ سره اوس فیمیل سټوډنټ راځي او هغو بیا موږ هلته یو قسم ایډورټایزمنټ هم کوو، مختلف کالجز ته ځو او مختلف فیمیل سره چې کوم دی نو انټرکشن وکړو، بیا هغو ګایډ کړو. ډېر یو هارډ پروسس نه بعد مشکل سره هغو دې فیلډ ته راشي او لیکن اوس یو پروسس روان دی انشاءالله ډېر ښه فیمیل دي زموږ سره چې هغوی زده کړه کوي. کالر دی جی پېښور نه. هلو السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. مبشر ستړي مشي، څنګه یې تاسو؟ خیر دی باجی، الله فضل دی. جی مبشر څه به ویل غواړئ؟ جی ستاسو یو ډرامه چلیدلې وه په پی ټي وي هوم باندې، ښه روغ لیوني، دا زموږ ماشومانو هغه ټیم ډرامه ده. ښه جی. او ډېره ښکلې، تاسو پکې دلربا په نوم کار کړی، ښه ډېره انتهایي ښکلې ډرامه وه هغه. صحیح ده، ډېره زیاته مبصر. اوکې تھینک یو مبصر. هلو اوکې مبصر اول خو ډېر زیات وبخښه، موږ مدثر او مبشر نوم ډېر مبصر ما اول ځل واورېدو، ډېر ښایسته نوم دی. تھینک یو ویری مچ. جی بالکل دلربا کریکټر زما و، بلکې هغه خو زه فکر کوم ډېر خلک نجیبې په نوم باندې اوس نه پېژني، ټول خلک ماته دلربا وایي. بټ تھینک یو مبصر کال نه. ښه نو تاسو وایي چې لکه هغه فیمیل تاسو انسټیټیوټ ته راځي په سوات کې چې کوم دی کې، دا راته وایي چې دغه صرف ما خیال دی چې د نږدې کوم ځایونه دي دغه جنکې کولی شي چې هلته راشي که نه، ډېر لرې ځایونه نشي کولی چې راشي که نه. نو دا راته وایي چې دغه جنکې چې هلته راځي نو تاسو چې هغوی ته کوم سبق ورکوئ یا کوم تاسو هغوی ته ټیچ کوئ ډیجیټل مارکیټینګ نو څومره ټایم کورس دی دا؟ زموږ سره خو بیسیکلی 3 منथ کورس دی، 3 منथ بیا دې نه بعد موږ انټرنشپ ول ورکوو، دا ایټ لیسٹ 6 منथ کورس جوړیږي. نو په دې دوران کې د کورس نه بعد کم ټریننګ نه بعد موږ یو پریکټیکل کې یو کمپنی سره هغو ایز ا انټرن یې هایر کړو، هغو په خپله یو پریکټیکل یو پروسس سره ګزراو شي. نو هغې نه بعد افټر 6 منथ چې کوم دی نه هغه بیا آزاد دي چې خپل کار کوي یا زموږ انسټیټیوټ په ترو باندې چا سره پروجیکټ کوي. نو په دې پروسس کې موږ روان یو، اوسه پورې موږ 7 بیچز چې کوم دی نه هغه پاس آوټ کړي دي. ډېره ښه خبره ده. ډېره زیاته مننه ستاسو د راتګ څخه. تھینک یو ویری مچ. زه په اخر کې دا ویل غواړم چې سیلز اینډ مارکیټینګ ډیجیټل د یو پروډکټ دپاره یو کمپنۍ دپاره څومره ضروري ده. لکه موږ خو اکثر به دا موږ چونکې زه د شو بي سره یم نو موږ وایي چې تاسو فلم را روان دی د هغې مارکیټینګ ډېر زیات ښه وکړئ که نه. نو داسې پروډکټ چې راځي د هغې مارکیټینګ څومره ضروري دی؟ پروډکټ چې مارکیټینګ ته نه کوي نو آی تھنک 50% اگر که ستا پروډکټ ډېر ښه کوالټي لیکن ته دنیا ته نه یې ښولی نو خلک به څنګه خبرېږي ستا. نو مارکیټینګ آی تھنک 50% په دې کې یو دغه لري، رول لري، لازمي رول لري. صحیح. او نن سبا ډیجیټل مارکیټینګ چې اډینس ټول ټریفک په سوشل میډیا دی، ډیجیټل مارکیټینګ چې کوم دا ټولو کې ایزي ټول دی، خلکو ته خپل خبره خپل پروډکټ رسول. او هغې کې جو کې داسې ده چې زموږ او ستاسو خلک چې کوم دي لکه څنګه تاسو د ځینې پلیټ فارمز نومونه واخیستل لکه فیسبوک دی، انسټاګرام دی، په هغې کې چې دی چونکې ټیک ټاک هم دی که نه، نو خلک کولی شي ډېرو خلکو ته ځان انسان خپل پروډکټ چې دی هغه رسولی شي.
او تاسو دا یو خبرو کې چې دا چې دی باندې په لویه سطح باندې کار وشي نو دی کې پکار ده چې د پاکستان ګورنمنت په دې کې رول ادا کړي هغه په دې کې انټرست ولې دا ډیره زیاته ضروری ده خو موږ خوشحال زبیر خان په دې باندې چې تاسو غوندې ټالنټ خلک شته دي چې نه هغه صرف په خپل دي کار کې انګیج دي نور خلک هم ځان سره انګیج کړي او خپل شوق چې کوم خلک دي هغه ته دې باره کې اویرنس او زده کړې ورکړي سو ما خل چې هغه فارسی کې متل دی چې کتره کتره دریا می شوه څوک دا سفر داسې روان یو تاسو یوازې نه تاسو نول مرګري راځي نو دا بداسي یو بالکل همداسې تھینک یو وای مچ تاسو راغلی ډیره زیاته مننه تھینک یو وای مچ لیدونکو یو ورکو نشانه بریک کړو واپس راستانه کیږو جی ویلکم بیک ټو پخیر پښتونخوا یو ځل بیا ستړي مشي پخیر پښتونخوا ته لیدونکو د شمه پخلي کې چې کوم دی نن تړکا وریجی چې د تیاریږي او سړي چې کوم دی دال تیاریږي لګیا دی نو شازیه طرف ته زو ګورو چې دا غي دا کوکینګ کم ځای ته رسیدلې دی لیدونکو دی سیګمنټ د پاره موږ سره مرسته کړې ده شمه بناسپتی اینڈ کوکینګ آئل جوړولو والا السلام علیکم جناب یو ځل بیا ستړي مشي پخیر پښتونخوا ته وریجی خو زمونږ بس تیار دی په دم باندې دی 15 منٹ نور دم دے تا پکار دے بیا به مونږ د وباسو او د باندې پودینا او دنیا گارنیشنګ وکړو وریجې زمونږ تیار دی دال چې دی آغا تیاری باندې دی چې 15 منٹ نور به لګي دا حلیم دال دی بیسیکلی دا چې پخه شي بیا به د باندې مونږ حلیم دال څنګه مطلب لکه دا هغه سي نرم وي ډیره نه یو خو نرمي یو د کې دالونه ډېر زیات دي درې نسلور دالونه بل د کې پیاز او ټماټر نشته حلیم کې چې حلیم پخې نو هغه کې پیاز او ټماټر مساله نه جوړو ګرانې نو پیاز ټماټر پرې دی اوکے اوکے ها اوس به موږ باندې تڑکا به لګاو لسن د کې تاسو د سمسه وه نو آیا دا ضروري چې د کې سمسه به وه هغه ځکه بار بار زویم چې لاندې نه ولګي بیا چې هغه اوس وځي نو هغه چې هغه سمیل هغه ډېر بد لګي دال کې نو بیا به د باندې موږ چې د زیرا لہسن او شین مرچ کې تڑکا به لګاو هغه د ډېر ښایسته ټیسټ راځي او خوشبو هم راځي چې تاسو خورئ نو ډېر مزه لګي ښه صحیح ده اوکې ښه لیدونکو هنر چې دی هغه ډېر ضروري او ډېر قیمتي څه دی چې چا سره او هنرمند موږ اکثر دا وایو چې څوک سندره وایي یا څوک ډرامه کې کار کوي خو هنرمند هغه هم دی چې په خپل لاس باندې تصویر جوړي پینټینګ کوي سکیچز جوړي هغه یو بله خبره ده خو نن ما سره داسې یو میلمنه پروګرام کې ناسته ده چې هغه د کاڼو نه تصویرونه جوړوي هغه د شیشو نه تصویرونه جوړوي ډېر ښایسته کار کوي د چترال سره د هغې تعلق دی ما سره ناسته ده شازیہ نواب شازیہ خوش آمدید تھینک یو سو مچ جی آپ آئیں اور اتنا زبردست کام آپ کرتی ہیں تھینک یو سو مچ آپ لوگوں نے انوائٹ کیا اوکے تو شازیہ مجھے بتائیں کہ ابھی تک آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا یہ آرٹ کرتے ہوئے میں تقریباً 12 سال سے ایز اے موزیک آرٹسٹ کام کر رہی ہوں بیسیکلی جو موزیک آرٹ ہے وہ کہ اینشین آرٹ ہے بہت پرانے دور سے چلتا آ رہا ہے لیکن یہ ہے کہ بیچ میں یہ تھوڑا سا کم ہوا تھا ابھی یہ کہ لوگ کافی اس کی طرف آ رہے ہیں اس کی ٹرینڈ بڑھ رہا ہے جی صحیح تو آپ نے سیکھا اور آف کورس آپ کہیں سے انسپائر تو ہوئی ہوں گے نا جیسے ہم کسی بھی فیلڈ میں جاتے ہیں تو کسی کو دیکھتے ہیں کسی کا کام دیکھتے ہیں دین ہم کہتے ہیں مجھے بھی اس فیلڈ میں جانا ہے نہیں مجھے بچپن سے یہ تھا کہ مجھے کچھ ڈفرینٹ کرنا ہے ٹھیک ہے کیونکہ ہمارے وہاں پہ ہمارے پاکستان میں میرے خیال میں فرسٹ فیمیل تھی جب میں نے یہ کام اسٹارٹ کی تھی تقریباً 2011 میں میں نے اس کے لیے یہ ایک چھوٹا سا ایک ورک شاپ ہوا تھا یہاں پہ یونیرو کی طرف سے تو وہاں سے میں نے ٹریننگ لی تھی اس کے بعد پھر میں انڈیا گئی تھی ایک ایکسپوجر وزٹ پہ وہاں پہ کیونکہ یہ اینشین آرٹ ہے یہ وہاں پہ مغول دور میں جتنے بھی پیلیسز بنے ہیں ان کے اندر یہ کام ہوا ہے مغل امپائرز جو تھے یہ اس ٹائم یہ کام فلورنگ میں کرواتے تھے ٹھیک ہے اب یہ ہے کہ ہم نے اس میں جب ہم نے اسٹارٹ کیا تو میں مطلب آرٹ کی ایک الگ دنیا ہوتی ہے اس میں جب آپ انٹر ہوتے ہو تو پھر یہ ہے کہ آپ یہاں سے نکل نہیں سکتے ہیں تو یہ تھا کہ مجھے ایک شوق بڑھتا گیا جب میں نے یہ ٹریننگ لی تو پھر اس کے بعد پھر میں نے کہا کہ نہیں مجھے اس کو آگے کنٹینیو کرنا ہی کرنا ہے تو اس کے بعد تقریباً 12 سال سے میں کام کر رہی ہوں یہ ہے کہ اب لوگوں میں کافی ٹرینڈ آ رہا ہے اس کی طرف بیسیکلی ہمارے جو آرٹ ہیں وہ پاکستان میں جتنے بھی نیچرل کلر آف ماربل ہیں ان کو یوز کر کے ہم پروڈکٹ بناتے ہیں میں آتی ہوں ایک نجمہ ہیں ہمارے ساتھ کال پہ جی پشاور سے ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام نجمہ بی بی څنګه تاسو ښه الله کرم پروګرام ګوري جی څه به ویل غواړئ او جی زموږ تاسو پروګرام ډېر زیات خوښ دی که نه جی موږ ورته کینو ټایم او
تاسو موږ یو خبره کوله لږ موږ ته په دې یو ډرامه پلی کوي ड्रामा سکو اردو ډرامه ده که نه عهد وفا ډرامه څه دي واو بالکل هغه لږ موږ ته پلی کوي موږ تاسو پروګرام هر ټایم ګورو که نه د 12 بجې هم لږې موږ ګورو 10 بجې هم ګورو थैंक यू नजमा बीबी یو تپوس په کوم عهد وفا تاسو غواړئ چې په هم پښتون کې پښتو کې وګورئ کنه او دې پښتو کې خاطر کو د دې خو کو پښتو کې ار یو کې شیر د پلی کوي تاسو ټیک شو جی थैंक यू ډیره مننه थैंक यू نجما بیبي ډیره زیاته مننه په خبرونه تاسو کال کړو زموږ ټیم دا خبر اوریدل نه اف کورس زه خپل ټیم سره خبرو کوم چې عهد وفا پښتو کې وی دا خبر ده هم پښتون باندې ډیری ډرامې زموږ چې د همدی هغه چلیږي پښتو کې ډب کېږي هغه ګوري او تاسو موږ پروګرام ګوري نجمه بھی تاسو کالو کړي رضا تمنا سو ابھی آتے ہیں کہ پاکستان میں آپ کہہ رہی تھی کہ جو کام ہوتا ہے زیادہ تر وہ آپ بتا رہی تھی کہ جو کلر ماربل ہے اس کے حوالے سے بالکل ہمارے پاس جتنے بھی نیچرل کلر آف ماربل ہیں ان کو یوز کر کے ہم پروڈکٹ بناتے ہیں ہمارے پروڈکٹس جو ہیں ہم موسٹلی کمرشیلی کام کرتے ہیں جو لوگ گھر بنا رہے ہوں ان کے فلور پہ یا نیشز کے اندر یا کوئی فیچر وال ہو تو اس کے اوپر ہم کام کر سکتے ہیں اس کے علاوہ ہم یہ کہ جب ہم نے اس ٹائم تک یہ صرف فلور پہ محدود تھا ہم نے اس پہ ویریشنز لے کے آئے ہم کیلیگرافیز بنا رہے ہیں ہم ٹیبل ٹاپ پہ اس کو یوز کر سکتے ہیں فرنیچر میں میرر فریم بنا سکتے ہیں کوئی بھی ڈیکوریشن پیس ہو یا کوئی بھی آئیڈیا آپ کے مائنڈ میں ہو وہ کسٹمائز ہم کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں ہم اس کو موزیک آرٹ میں کنورٹ کر کے دے دیتے ہیں اس کو اس کی اپنی خوبصورتی ہے جی ٹھیک ہے آپ کو کتنا ٹائم لگا کہ آپ دیکھیں ایک تو ہوتا ہے نا ہر فیلڈ میں آپ ساری زندگی سیکھتے رہتے ہیں لیکن ایک ہوتا ہے شازیہ کہ آپ وہ جو آپ کہتے ہیں کہ اب یہ میرا کام اس لائق ہے کہ میں اس کو دنیا کے سامنے رکھ سکتی ہوں سو اس فنشنگ میں یا اس مرحلے کو کتنا ٹائم لگا یہ ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی لوگ موزیک آرٹ کا کام کر رہے ہیں وہ سارے میل انڈسٹری ہیں میں فرسٹ فیمیل تھی جب میں نے کام سٹارٹ کی تھی اب یہ ہے کہ جو لوگ ان کے کسٹم ہیں وہ بھی میری طرف آئیں کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ فنیشنگ جو ہے وہ سب سے زیادہ میٹر کرتا ہے اس میں سب سے بیسٹ ہوگا لیکن یہ ہے کہ میں ابھی تک سیکھ رہی ہوں ابھی تک میں کام کر رہی ہوں میں سکھاتی بھی ہوں خواتین بھی ہیں میرے ساتھ میل فیمیل بھی ہیں اور بہت سارے ہیں میرے فیصل آباد میں میرا گروپ ہے لاہور میں میں نے ٹریننگ دی ہوئی ہے تو ہر جگہ کام ہو رہا ہے لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ آرٹ میں آپ کریشنز آتے رہتے ہیں نیو چیزیں آپ بناتے رہتے ہیں کوئی بھی آئیڈیا آپ کے مائنڈ میں ہو تو آپ نئی چیز بنا رہے ہیں تو یہ کہ اس میں آپ سیکھتے رہتے ہیں آرٹ جتنا بھی ہو لیکن یہ ہے کہ ابھی تک جتنا بھی کام میں نے کیا ہے وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ماسٹر ہیں آپ اس میں موزیک میں ماشاءاللہ مسرت بی بی ہیں اسلام آباد سے جی ہیلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام مسرت بی بی سنگھ تاسو الحمدللہ جی پہلے تو شازیہ میرا بہت مبارک بہت خوبصورت کام ہے اور ابھی کام کی تعریف کر رہی ہیں بہت آدم بھائی سر السلام علیکم بھائی وعلیکم السلام بھائی ما تاسو دا تاسو دور سټرګل کړی دی نو دا تاسو هیلپ نه غوښتو وکړه او بل څه ولګي کې ته چې دا موبایل نه کال وکړي کنه ستا आवाज کټ کیږي نه اوس موبایل د پی ټی سی ایل دی دا بیا आवाज کټ کیږي تاسو پوه شئ چې صحیح څه ویل نه جی زه پوه نشم دا تاسو جی خپل دا سوال دوهراو کوي بیا وایي جی ما وی چې تاسو چې دوره کار کړی دی نو دا تاسو وښ نه غوښتو خلکو نه غوښتي دا بل سورا کې دا او نور پورا جوړوي اوکې پوه شو هغه وایي چې لکه تاسو مخکې ذکر وکړو چې ما سره زما ځینې تاسو ته نومي ذکر وکړو چې هغې تاسو سره ډېر هیلپ کړی زیاتره څیزونه خو هغې دا وایي چې زه خبر دا زده کړه نو مسرت بي دی والد صاحب چې کوم دی حنیف بلوچ صاحب چې دی په خپله ډېر ښه پروډیوسر دی ډېر ښه ډایرکټر دی هغه ډېرې ډرامې جوړې کړي هغه ډېر پروګرامز کې لګیا دی اوس هم دا وخت چې کوم دی تاسو په خیبر ټي وي باندې د هغه ډېر زیات پروګرامز ګورئ هغه یو سینیر پروډیوسر دی نو د دې والد صاحب چې دی نو دوی سره په کور کې چې کوم دی یو داسې کس دی چې هغه ماشومال نه ظاهره خبر دی د هغې نه زده کړه کړې ده ان اوس هغې دا خبره کوي چې فیوچر پلانز څه دي آیا مخکې به هم تاسو داسې شارټ فلمز یا ډاکومنټریز جوړوئ بالکل جوړو به ولې چې د پاکستان کې انټرټینمنټ انډسټري فلم انډسټري نشته زمونږ پارلیمنٹ یا کانسټیټیوشن دا نه ریکاګنایز کوي که نه نو زمونږ دا ایم دی زمونږ ټولو چې مونږ دا راولو پاکستان ته چې ټولو ته دا ښکاره کړو چې دیر از ا هیوج ډفرنس بټوین ریالټي اینډ پرسپشن او دا ورته ښکاره کړو چې او پاکستان هم ډېر ښایسته دی بهر ملکونو ته مونږ خپل ډېر ایمیج خراب کړی دی پاکستان دا پورټری شوی دی صرف نیوز بارز دي
چې دا انسیډنټ کیږي اکسیډنټس کیږي مطلب همداسې دا لکه تاسو چې کله یو ملک ته یو ځای ته ځئ نو تاسو د هغې ډراما یا خاص کر د هغې فلم چې دی هغې ځای نه تاسو پوهېږئ چې د دې سیمې د دې خلکو کلتور څه دی د دې رواج څه دی صحیح ده نو هغه مخکې د ادم خبره چې کله تاسو داسې فلمز جوړ کړئ چې هغه ستاسو کلچر ستاسو خلک ریپرزینټ کوي نو ستاسو پکچر چې کوم دی هغه لیدونکو ته ځي اف کورس څنګه چې تاسو چې کوم حقیقت دی ریالټي دا ده چې موږ د کیپي سره تعلق لرو نو کیپي چې دی نو هغه پښتانه چې دی هغه میلمه دوست دي ډېر زیات امن ډېر زیات خوښوي او د هغې نه علاوه هغې فیمیل ته ډېر ریسپیکټ ورکوي ډېر دا څیزونه او د تاریخ حوالې سره هم که موږ وګورو لکه څنګه چې ادم مخکې خبرو کوي چې پېښور لکه د پاکستان کې شپږ زړو او زوړ ښار دی داسې نور هسټوریکل ځایونه چې لکه دوی د خپل شارټ فلم کې کړي چې هغې کې مندر راځي په هغې کې چې کوم زموږ اندرونی ښار او چې بالکل دا ټول څیزونه باب خیبر چې کوم دی نو دا خو کېدی نه ځکه چې کله د پېښور نوم راځي یا کله د کیپي نوم راځي نو د هغې نشان چې دی هغه باب خیبر دی همداسې څنګه چې تاسو لاهور ته ځئ نو هغلته چې دی نو مینار پاکستان دی که تاسو کراچۍ پیژنئ نو هغه تاسو په مزار قاید باندې چې دی نو هغه پیژنئ نو دغسې پېښور چې د هغه باب خیبر دی نو مخکې انشاءالله تاسو فیوچر پلینز لرئ دا چې دی ما سره 2 چوایس و یا زه صحافي شم او یا زه د پروډکشن طرف ته راشم که نه ښه اوس جرنالیزم صحافي یو بیله دنیا ده بالکل ډېر لویه او ډېر ښه دنیا ده او پروډکشن اور فلم میکینګ اور دا چې دی دا یو جدا دنیا ده سو دا دواړه په یو ځای کې سیپریټ دي بټ ما سره 2 چوایس و که نه جی جی خو هغه صحافت هغه کیمره نیول هغه یو عزت او هغه مقام ډېر اوچت دی خو نن سبا هر چا دا مایک اوچت کړی دی او روډونو کې ګرځي او هغې دا امپریشن د سکوپ د مایک اوچتولو خراب یې کړو که نه د صحافت عزت نو اوس چې دی موږ به ویلیوز هغه سب کانشیس پرسپیکټیوز به د خلکو پروډکشن سره فلم سره الیبوریټ کوو انشاءالله زه به چې واپس دی کال پس راځم زه روان یم نیویارک فلم اکیډمي ته نو هلته نه به چې څه زده کوم هغه به زه واپس راځم نو دلته به امپلیمنټ کوم نو انشاءالله د پاکستان ښه امیج به بهرې دنیا ته ښه نو دا چې ته ما سره به کوم شارټ فلم جوړې نه چې ته ځې هغې نه مخکې به جوړې چې راشي بیا به جوړې جی چې راشم که نه نو زه به مطلب دا دی چې سټوري دې ذهن کې څه شی شته دی سټوري شته او انشاءالله اوس چې دی که نه دې نه پس زموږ ټارګټ دی نیویارک فلم فیسټیول واو نیویارک فلم فیسټیول دپاره یو ډېره ښه غټ مطلب اوس چې آل پاکستان نیشنل لیول کمپټیشن و اوس به انټرنیشنل لیول انشاءالله کمپټیشن وي نو هغې دپاره به فلم جوړو نو تاسو به ما سره کار کوئ پکې انشاءالله ما ورته دا خبر وکړه ما ته چې زه اویلیبل وم نو اف کورس آی ویل انشاءالله خو زه په دې خوشحاله یم چې ته روانې اسټرالیا ته چې راځئ ادم ته به انشاءالله د دې نه زیاته زده کړه کړي زموږ انډسټرۍ ته به د دې ډېره زیاته فایده رسېږي ستاسو والد صاحب خپل د عمر یو ډېره لویه حصه پښتو انډسټري له ورکړې ایز ا پروډیوسر ایز ا ډایرکټر ماشاءالله او بیا د هغه زوی چې مخکې لاړ شو په دې سطح باندې هغه زده کړي وکړي بیا راشي نو موږ خوشحاله یو موږ ګورو انشاءالله وایي چې که نه لوکینګ فارورډ چې تاسو انشاءالله راشئ انټرنیشنل پلیټفارمز دپاره خو به کار کوئ خو ښه خبره به دی چې زما دا امید دی چې موږ پښتو کې هم څه وکړو چې هغه د پښتو ژبې چې یو تشنګي ده د ډرامې د فلمز که نه هغې باندې هم چې ته کې کار وشي جی موږ سره کالر دی یسرا بیبي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام یسرا بیبي ستړي مه شئ سلام تاسو ښه الله کرم دی چې ستاسو فرینډ موږ سره ناست ده جی شازیه بیبي څه به ویل غواړئ سوري ادم فرینډ زما چې اولنی کوېسچن دا دی چې دوی ته ادم ته ډاکومنټري کې څه مشکلات پیش راغلي ادم ته مشکلات دا و چې د جون ګرمۍ وه نور و او پکې تور شوي وو او رنګ خراب شوی و زمونږ سم دغه د لوغړېدلي وو پکې 4 شپې مونږ خوب نه و کړی بس دا عجیب مشکلات وو باقي ایډیټنګ مونږ دپاره الحمدلله آسان کار دی زما شوق دی ایډیټنګ بیسیکلی آی ایم این ایډیټر ان دی مارکیټ او ډېر ښه شوق دی څوک زما د کریټیویټي تعریف وکړي بیا یې نه ریټرن کې پیسې ملاویږي نو آی سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے تاسو بیا به دا خبره وکړه چې موږ 4 شپې خوب نه وکړو آیا د دې څه ټایم تاسو سره کوم چې تاسو چې نون سټاپ کار بالکل هغه ډیډلاین سبمټ کولو د ډاکومنټري که نه نو موږ سره ټایم پکې کم و نو موږ دونه غټ ماسټر پیس شوټ چې دی 6 ورځو کې کړی دی
صرف شپږ ورځو کې شپږم ورځ چې هم راغلی و چې کوم شاټونه موږ نه میس شوي وو نو د هغه دپاره شپږم ورځ راغلی و نو زموږ شوټ به 5 ورځو و. There is a difference, visuals for writing and writing for visuals. بیا د مخ سپینېدو کریم لګولی نه جی ما یې سم نه دي لګولی جی بیا واپس ټیک شوی هم پټان ہے هم پټان ہے ښه تھینک یو ویری مچ ادم تاسو راغلی تاسو دپاره ډېرې نیکې هیلې ډېرې دعاګانې چې تاسو لاړ شئ نوره زده کړه هم وکړئ او راشئ او نور هم خپل خلک خپله خاوره خپل ملک ریپرزینټ کړي د آرټ د لارې ظاهره خبره ده اینڈ تھینک یو ویری مچ تاسو راتګ تھینک یو جی لیدونکو یو ورکوډ شان بریک کړو واپس راستانه جی ویلکم بیک ټو په خیر پښتونخوا یو ځلې بیا ستړي مشي په خیر پښتونخوا ته لیدونکو اوس زما مخې ته چې دی دا میز چې کوم پروت دی میز د پاسه موږ یو سیخ اس کو کیا کہتے ہیں شازیہ موزیک نہیں یہ جو رکھا ہوا ہے اس کو کیا ٹیبل کہیں موزیک ٹیبل ہاں موزیک ٹیبل ہاں یہ جو ٹیبل رکھا ہوا ہے اس کے اوپر جو کام ہوا ہوا ہے انتہائی خوبصورت انتہائی خوب. اب مجھے یہ بتائیں شازیہ یہ سب مجھے لگتے ہیں کہ وہ ہیں اسٹونز ہیں بالکل اور یہ نیچرل کلر ہے مطلب یہ سارے نیچرل کلر ہاں جتنا بھی صحیح صحیح صحیح. یہ بلیک بھی اس میں بلو جو ہے نا بلو اور یلو جو ہے وہ نیچرل نہیں ہے وہ سینتھیٹک ہم نے یوز کیا ہوا ہے اس میں جو ٹائل آتے ہیں ہاں جی بالکل چائنا ٹائل جو ہے وہ یوز کیا ہے ادروائز جتنے بھی چیزیں بنے ہیں وہ نیچرلی ہے ہاں وہ موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ کسٹمر کو چاہیے ہوتا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بلو مجھے چاہیے تو بلو یہ ہوتا ہے کہ سینتھیٹک میں ہی آتا ہے نیچرل میں بلو نہیں آتا اور یلو کلر جو ہے وہ نہیں آتا بالکل. یہ لکڑی ہے ہاں نیچے اس کے وہ ہے لسانی کی پیس لگائی ہے. اوکے یہ بتائیں کہ یہ پھر کس چیز سے چپکاتے ہیں؟ ایکچولی ہم پہلے کیا کرتے ہیں اسکیچ کرتے ہیں اس کے اوپر پھر اسٹون کو گلو کے ساتھ جوڑتے ہیں پھر بعد میں جو ٹیبل کے اوپر جو ہے ریزن کی فنیشنگ ہوتی ہے ریزن اور کچھ کیمیکلز ہوتے ہیں وہ مکس کر کے ہم اس کے اوپر ڈالتے ہیں. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اس کی ہیوی مشینریز کے ساتھ اس کی پالشنگ ہو جاتی ہے اور یہ ہوتا ہے کہ ویدر پروف ہو جاتا ہے پھر یہ واٹر پروف ہو جاتا ہے. اس کے اوپر پانی گرے چائے گرے بس کپڑے کے ساتھ صاف کرو کچھ بھی نہیں ہوگا اس کو. بہت محنت کا کام ہے. ہاں اوبیسلی. اوکے اب جیسے یہ بھی آپ نے بنایا ہے اور یہ تو نیچرل کلر ہے آف کورس یہ سارے نیچرل ہے ہاں اس میں بلیک وائٹ ہے اور گرے ہے. ہاں صحیح ہے ٹھیک ہے صحیح ہے. اور پیچھے بھی ہمیں جو ہے تو شازیہ کے پیچھے اگر آپ لوگ دیکھ سکیں تو بہت زبردست کام ہوا ہوا ہے. یا علی مدد ہے ایک صوفی فگر ہم نے بنائی. یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں پینٹنگ کے ساتھ ہم بناتے ہیں بیک گراؤنڈ میں ہم پینٹنگ کر دیتے ہیں اور جو کوئی ریکوائرڈ جو کیلیگرافی ہو یا پھر کوئی جیسے صوفی فگر ہے اس کو سٹونز کے ساتھ ہم بناتے ہیں. یہ ہوتا ہے کہ یہ لائٹ ویٹ ہو جاتا ہے پھر کیونکہ سٹون ورک ہے زیادہ ہیوی ہو جاتا ہے. موسٹلی لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں بہت ہیوی ہے تو ہمیں کچھ لائٹ چیزیں جو باہر لے کے جاتے ہیں تو ہم ان کے لیے موسٹلی ہوتے ہیں کہ ہم اس طرح کی چیزیں بناتے ہیں تو فارنرز آ جاتے ہیں آ کے کہتے ہیں کہ ڈفرینٹ آرٹ ہے تو پھر وہ لے کے جاتے ہیں ایزیلی وہ لیگیج کے ساتھ جا سکتے ہیں کیونکہ یہ بہت زیادہ ہیوی ہوتے ہیں ویٹ زیادہ ہے تو اس وجہ سے. اوکے ہاں آف کورس اس میں محنت اتنی لگتی ہے اینڈ آف کورس آپ اسٹون لے کے آتے ہیں اور ان کو پھر ایک ایک اسٹون کو سائز میں کاٹنا پھر اس کو لگانا ظاہر سی بات ہے کافی آپ نے جو پروسیس بتایا وہ بھی کافی لینتھی پروسیس ہے اتنا ایزی نہیں ہے کہ آپ نے لگا لیا. تو یہ کتنا ایکسپینسو ہے؟ ایکسپینسو اتنا ہی نہیں ہے. ہم نے رینج نارمل سا ہے لائک اگر کمرشلی جو ہم کام کرتے ہیں فلور پہ یا نیشز پہ یا پھر فیچر وال بناتے ہیں تو اس کے پر اسکوائر فٹ ریٹ ہوتا ہے 1400 to 1800 پر اسکوائر فٹ ریٹ ہے. ادروائز جو ہوتے ہیں جیسے یہ کیلیگرافی بنی ہوئی ہے اس کی ہم نے آؤٹ فریم بھی کی ہوئی ہے تو اس حساب سے ہم نے 15,000 اس کی رینج ہے. اور 15,000 کے ہم نارمل ٹیبل بھی آتے ہیں ہمارے بھی ٹیبل ٹاپ ہیں وہ کافی ٹیبل ہیں 15,000 کی آ جاتی ہے. اس کے علاوہ جو ہوتے ہیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کمرشلائز جو لوگ کرتے ہیں ان میں کچھ کلر ہمیں اویلیبل نہیں ہوتے ہیں تو ہم ڈائی کر کے اسٹون کو وہ بھی ہم بناتے ہیں. اچھا کچھ لوگ جو ہوتے ہیں نا خیر انڈیا میں زیادہ ہیں پاکستان میں بھی ہیں کچھ لوگ وہ اسٹونس پہنتے ہیں اس کا یہ ہوگا یہ پہن لیا تو وہ پریشیس اسٹون ہوتے ہیں. تو کیا ماربل کا بھی ایسا کچھ ہے؟ ماربل میں ایک اونیکس ہے اس کو جویلری میں یوز کیا جاتا ہے اس کو ہم ایز اے ماربل بھی یوز کرتے ہیں وہ سیمی پریشیس میں آتا ہے ٹھیک ہے. جو دوسری چیزیں ہیں وہ پریشیس اسٹونز
ہوتے ہیں جیسے روبی تو ہو گئے. کیا واقعی ماربل کا اور یہ پتھروں کا کوئی اصل وسوخ ہوتا ہے زندگی کے ساتھ؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ پتھروں کا ظاہر سی بات ہے آپ کا کام جو ہے وہ پتھروں کے ساتھ ہے یا سٹونز کے ساتھ ہے, تو آپ کو کچھ اس بارے میں آپ نے کبھی پتہ کیا کہ کیا میں نے کی ہوئی ہے. پریشیس اسٹون میں بھی میں نے ایویلویشن آئیڈینٹیفیکیشن کی میں نے ٹریننگ لی ہوئی ہے. لیکن یہ ہوتا ہے ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی بلیو کے اوپر کہ آپ کس طرح. لیکن یہ ہوتا ہے میرے خیال میں اتنا نہیں ہے, ہیلتھ کے اوپر ہے, کچھ چیزیں ہوتے ہیں اس میں ایریاز ہوتے ہیں جو آپ کے ہیلتھ کے اوپر افیکٹ ہوتے ہیں. کچھ میں تو شازی بلیو نہیں کرتی. مجھے ایک چیز پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا وہ صرف اللہ میں کو پتہ ہے. آپ کے پتھر سے کچھ نہیں ہوتا. اور اس پہ خود میں نے اتنی موویز دیکھی ہیں کہ جو لوگ یہ ہاتھوں میں سٹونز پہنتے ہیں اور چیزیں کرتے ہیں سب کو میرے خیال میں ضروری نہیں کہ یہ ٹھیک ہو یا کسی کے لیے ایکسیپٹیبل ہو, پر وہ کہتے ہیں کہ آپ کا ایمان کمزور بتا دے کہ آپ اتنے ڈرے ہوئے ہیں یا آپ کو یقین نہیں ہے عقیدہ. تو میرا تو یہ بلیو ہے. آئی ڈونٹ نو بہت سارے لوگ پہنتے ہوں گے شاید ان کو اس سے. اچھا یہ میرے خیال میں سائیکولوجیکل بھی ہے. سائیکولوجیکل بھی ہے, موسٹلی یہی ہے کیونکہ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ کسی نے اگر بتا دیا کہ آپ کے پاس یہ چیز ہے. جیسے کہ میرے ساتھ ہوا, میں کافی جیسے کہ میرے ساتھ ہوا کہ میں کافی عرصے سے ڈائٹ کر رہی تھی کہ میں نے وزن گھٹانا ہے, موٹی ہو گئی ہوں, وزن گھٹانا ہے تو وہ پھر میرے ذہن میں ہوتا ہے. ایون مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ جب آپ کھانا کھاتے ہیں تو وہ جو آپ کھانا کھاتے ہیں وہ 10 دن بعد آپ کو پھر وہ اس کا ویٹ آپ لیتے ہیں. لیکن سائیکولوجیکلی میں اتنی وہ گئی کہ مجھے لگتا ہے کہ میں نے کھایا نہیں ادھر میں موٹی ہو گئی ہوں. تو سائیکولوجیکل کچھ چیزیں ہوتی ہیں سائیکولوجیکل. اچھا بتائیں کہ لوگوں کو کتنی کوئی اویئرنیس ہے؟ جیسے آپ نے کہا کہ اگر ہم ہسٹوریکل دیکھ لیں, جیسے کہ آپ نے انڈیا کی بات کی, ایون اگر ہم بادشاہی مسجد دیکھ لیں, ٹھیک ہے, مسجد محبت خان دیکھ لیں, ٹھیک ہے, اس طرح کی بہت ہسٹوریکل جگہیں جو ہم دیکھ لیں تو وہاں پہ اسٹون کا یہ تھوڑا بہت لیکن کام ہوا, ٹھیک ہے. ابھی لوگ اتنے ماڈرن گھر بنا رہے ہیں, چیزیں بنا رہے ہیں, جتنا کرنا چاہیے یا کرانا چاہیے کام اتنا نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ یہ کہ ایک تو لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے, دوسری یہ چیز ہے کہ وہ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں میرے خیال میں ہینڈ میڈ چیزوں کی اتنی ویلیو نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ مشین میڈ کی طرف زیادہ دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ جو چیزیں ہینڈ میڈ ہوتی ہیں, جو چیزیں نیچرل ہوتی ہیں, یہ ہوتا ہے کہ ٹائم لگے گا. بات ہی الگ ہے. میں آپ کو بتاؤں, میں تاج محل دیکھنے گئی تھی. اب تاج محل کب بنا تو تاج محل کی ایک جیسے آپ انٹر کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ اور لال قلعہ, ٹھیک ہے, تو آپ جاتے ہیں نا تو بتائیں آپ کتنا پرانا وہ کنسٹرکشن ہے یا وہ آرٹ ہے یا وہ کام ہوا ہے. اور ابھی بھی آپ جاتے ہیں تو کسی بھی ماڈرن بلڈنگ سے, کسی بھی ماڈرن مشینری یوز کیے ہوئے جو چیزیں ہیں نا, اس سے کئی گنا زیادہ اٹریکٹیو ہے, خوبصورت ہے. ہاں, تو یہ چیز. تو اچھا اب آپ سکھاتی بھی تو ہیں. ہاں بالکل, ٹھیک ہے. تو لوگ سیکھنے آتے ہیں, لڑکیاں آتی ہیں, لڑکے آتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بارے میں بتائیے کہ یہ کیا کتنے عرصے کے لیے کورس ہوتا ہے؟ آپ سے کورس کرتے ہیں. 3 months کی ٹریننگ کرواتی ہوں میں, ہفتے میں 2 دن کلاسز دیتی ہوں. یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ جو جاب کرتے ہیں ان کے لیے پھر یہ ہوتا ہے کہ ٹائمنگ فیزیبل ہو تو اسی دن وہ آ سکتے ہیں, اس میں نے یہ رکھی ہوئی ہے. دوسرے یہ کہ ان کو میں تھوڑا سا یہ کہ میری طرف سے ایک سپورٹ ہوتی ہے کہ ان کی چیزوں کو میں جب تک وہ خود اسٹیبل نہیں ہوتے ہیں, خود اپنا مارکیٹنگ نہیں کرتے ہیں, تب تک میں ان کی چیزیں مارکیٹ بھی کرتی ہوں. اس کے علاوہ کوئی آرڈرس لے لیتے ہیں, میں ان کو کام بھی دیتی ہوں کہ آپ کام کریں, میں مٹیریل پرووائڈ کرتی ہوں, وہ کام کر کے مجھے دے دیتے ہیں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں. اور یہ ہے کہ ابھی بہت کم لوگ ہیں جن کو بہت زیادہ شوق ہو وہ سیکھتے ہیں, یا پھر یہ ہوتا ہے کہ اس میں پیشن والا ورک ہے تو اس سے بہت کم لوگ سیکھنے آتے ہیں. اتنا زیادہ نہیں ہے کیونکہ اس میں محنت زیادہ ہوتی ہے نا. تو ہمارے پاکستان میں آپ کا جو آرٹ ہے, آپ کا جو کام ہے, وہ کیسے سیل کرتی ہیں؟ آن لائن ہے آپ کا؟ آن لائن سوشل میڈیا کے تھرو. میرے اسٹون اینڈ اسٹائل آرٹ کے نام سے انسٹاگرام میں بھی پیج ہے, فیس بک اسٹون اینڈ اسٹائل آرٹ, اوکے, اور فیس بک میں ایس اینڈ موزیک آرٹ کے نام سے. تو اسی کے تھرو لوگ مجھے کانٹیکٹ کرتے ہیں. تو آرڈر بھی موسٹلی یہی کہ سوشل میڈیا میں ہی چلتا ہے ہمارے زیادہ. آج کل سب کچھ آن لائن ہے, آن لائن ہی ہے. ہاں, وہ آرڈر پلیس کر دیتے ہیں تو ہم بنا کے تیار کر کے پکچرز ان کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں, تو کسٹمر اوکے کرتے ہیں, ہم جا کے انسٹال بھی کر کے آتے ہیں سائٹ پہ. بہت خوبصورت آرٹ ہے, یہ سیکھنا چاہیے لوگوں کو, اور یہ زیادہ ہونا چاہیے. ہاں بالکل, انشاءاللہ ان فیوچر ہو جائے گا. ہاں, کیونکہ میں تو باہر میں تو یونیورسٹیز کالجز میں باقاعدہ اس کو پڑھایا جاتا ہے موزیک آرٹ کو. اٹلی میں ہمارے جو ٹرینر تھے وہ اٹلی سے آئے تھے, وہ پروفیسر تھے, موزیک کے پروفیسر تھے. یہاں پہ یہ کہ تھوڑے سے ٹائم لگے گا, لیکن میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ اس کو اسکول میں, کالجز میں انٹروڈیوس کرا جائے, یونیورسٹیز میں ایون, کیونکہ وہاں پہ ٹیکسٹائل ڈیزائننگ ہے, ٹھیک ہے, اور بیوٹیشین ہے, تو اس کے ساتھ یہ کیوں نہیں موزیک آرٹ کیوں نہیں؟ کیونکہ ایک اچھے موزیک آرٹ سے کہوں گی کہ چیک ریپبلک جو ہے یورپ میں 2nd World War میں
ایک جو ملک جو بچا کہ کیونکہ وہ سلنڈر ہو گئے تھے تو وہاں پہ کوئی تباہی نہیں بچائی تھی ہٹلر نے، تو ان کی جو بلڈنگز ہیں، ان کی جو کنسٹرکشن ہے ابھی تک ہیں، تو وہاں بھی آپ کو بہت اچھا آرٹ ملتا ہے. بالکل ہاں. روم میں جب ابھی لوگ جو کنسٹرکٹ کر رہے ہیں نیچے جو سیلاب آ کے جو جگہ زمین دوز ہو گئے تھے ان جگہوں کو کھودتے ہیں تو وہ نیچے موزیک آرٹ نکل رہا ہے اس کے فلور پہ. ہاں وہ چیز اسپین میں بھی بہت زیادہ، ہاں میڈرڈ میں بہت گیلریز ہیں. جی بالکل. ٹرکی میں بھی بلو ماسک جو بنا ہے اس میں گئی ہوئی ہوں ٹرکی. بالکل ہاں. میں نے بلو ماسک کی صرف پکچر کو میں نے لے کے اس کو بنائی تھی ایک ٹرکش ایمبیسی کے لیے، تو وہ بڑے انہوں نے پسند کیے تھے میرا کام. ٹرکش میں بھی بہت، مطلب ترکی میں بھی بہت زیادہ ٹرکش لوگوں نے، ہاں اور ٹرکش لوگوں نے کافی اس کے اوپر کام کیا، تو پہلے بھی اور ابھی بھی لوگ پسند کرتے ہیں. بلکہ جو استقلال اسٹریٹ ہے جب آپ وہاں جاتے ہیں ٹھیک ہے، تو وہاں پہ ایک تو آپ ٹرکی جاتے ہیں، آئی ڈونٹ نو میں نے کسی سے پوچھا نہیں کہ وہاں پہ وہ جو نظر کے لیے وہ جو بلو کلر کا ایول آئی، اس کی بہت ساری چیزیں آپ کو ملیں گی. اس کے ساتھ اس مارکیٹ میں جو میں بتا رہی ہوں کہ جو استقلال اسٹریٹ ہے اس میں باقاعدہ ایک مارکیٹ ہے جہاں پہ آپ کو اس کے برتن بنے ہوں گے اور چیزیں بنی، آپ کو پینٹنگ چیزیں ساری مختلف چیزیں بنی ہوتی ہیں. مختلف چیزوں سے مجھے یاد آیا جولری باکسز، اس طرح کی چیزیں ہیں جو فیمیل کے لیے وہ اپنے ڈریسنگ ٹیبل پہ رکھ سکتے ہیں یا اس طرح کی چیزیں. چھوٹی چیزیں اس میں یہ سووینرز ہوتے ہیں نا، کوئی اگر باہر جانا ہو کوئی پین فولڈرز ہم بناتے ہیں یا وازز بناتے ہیں چھوٹے چھوٹے. اچھا ٹھیک ہے. اور اس طرح جویلری باکس ہیں، اس طرح چھوٹی چیزیں ہم بناتے ہیں. اچھا وہ پھر یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایگزیبیشن وغیرہ ہو وہاں پہ ہم ڈسپلے کر رہے تھے تو فورنرز آ جاتے ہیں تو اوبیسلی ان کو ڈفرینٹ چیز چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ کپڑوں سے ہٹ کے کچھ ڈفرینٹ چیز ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو وہ ہم سے لے کے جاتے ہیں. ہاں اس حوالے سے ہم یہ کہیں گے کہ ان کا ذوق ہم سے زیادہ اچھا ہے، بہت زیادہ ہے. ہاں لیکن یہ کہ وہ ایون ابھی جو ریسنٹلی میرا ایگزیبیشن ہوا تھا پاک چائنا میں، وہاں پہ کچھ فورنرز آئے تھے، وہ ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آپ نے چھوڑنا نہیں ہے یہ کام. تو کہہ رہے ہیں کہ ہینڈ میڈ چیزیں بہت کم مل رہے ہیں اور ڈفرینٹ چیزیں بہت کم مل رہے ہیں. تو مجھے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آپ ان فیوچر یہ نہ ہو کہ آپ یا کہ ڈسارٹ ہو کے یا پھر آپ یہ کہیں کہ میں کتنا اسکوپ نہیں ہے. آف کورس ظاہر سی بات ہے آپ ٹائم دیتے ہیں تو آپ یہ ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آپ نے یہ کام چھوڑنا نہیں. وہ آئے تھے کچھ ٹرکی سے آئے تھے، کچھ انگلینڈ سے آئے تھے، وہ سب گروپ آ کے میرے پاس آ کے وہ کہتے تھے بہت ڈفرینٹ چیز ہے. تو وہ یہی کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں لے کے جاتے ہیں، جیسے وہ پینٹنگ کے ساتھ جو میں نے چیزیں بنائی ہیں، صوفی فیگرز ہیں، یہ بہت زیادہ لوگ لائک کرتے ہیں. یہ پینٹنگ سے ہٹ کے کچھ ڈفرینٹ چیزیں، پینٹنگ بھی ہے ہمارے پاس، پینٹنگ بھی ہم کرتے ہیں، لیکن یہ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ جو جنرلی چیزیں ہوتی ہیں یہ اسے ڈفرینٹ چیز ہے. ہاں کچھ ڈفرینٹ چیز ہے. تھینک یو ویری مچ شازیہ، آپ آئی ہیں. آف کورس میں بھی آپ سے یہ کہوں گی کہ آپ نے ڈسارٹ کی چھوڑنا نہیں ہے کام. ٹھیک ہے. آپ کو اب جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ میں ابھی بھی سیکھ رہی ہوں اور آپ کا کام ہم دیکھ رہے ہیں، دنیا دیکھ رہی ہے، خوبصورت کام ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ چونکہ ہمارا ہے بہت پرانا، اگر ہم دیکھ لیے یہ ہمارا ہے. جیسے کہ آپ ہم مغلوں کے دور سے آ کے دیکھیں جب پہلے سے جو چیزیں بنتی تھی تو یہ ہمارا کام ہے. ہم بیچ میں سے کچھ اس پہ بٹک گئے ہیں یا ہمیں پتہ نہیں ہے یا اویئرنیس نہیں ہے. لیکن میں یہ کہ آپ جیسے آرٹسٹ جو ہیں وہ اس کے اوپر کام کریں گے، اس کو پروموٹ کریں گے تو وہ وقت نزدیک نہیں ہے کہ سارے لوگ یہ اپنے گھروں میں بھی اس کو اور اپنے ڈیکوریشن پیسز بھی بنائیں گی چیزیں اس کو شامل کریں گے اپنے گھروں کی خوبصورتی میں. تھینک یو شازیہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. اینڈ ہماری جو شیف ہے وہ بھی شازیہ ہیں. تو شازیہ آپ کا بھی شکریہ. جی لیدونکو تاسو زموږ نئے پروګرام کو ژوند د خیر ان شاء الله سبا به تاسو سره ملاقات کیږي. په الله مسپارم. د الله په امان.